بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو قدرمنو مینوالو زه په دې وخت کې بالا سور کې موجود یم تاسو ته دی یاد وی چې پروري کې چې دلته کې کما د دې بالا سور ټو صخره د دې روډ افتتاح شو دا یو لوی پروجیکټ دی د 400 روپو منصوبه ده وفاقي وزیر مراد سعید صاحب او وزیر اعلی خیبر پختونخوا محمود صاحب دې پروجیکټ لراغلی او باقاعده په خپل لاسو چې دی هغه پیته کټکل و د خلکو د دې تصور کې د دوی په سوچ کې دا هم نو چې موږ ته به دومره یو لوی پروجیکټ زی دغه پروجیکټ چې شروع دی رونه دی مقامی خلک ته هغه به د دغه په حواله څه خبرې کړې دي هغه هم تاسو سره تر مخه کو چې هغه د دې پروجیکټ په حواله باندې سوی او څومره د دې کار نه مطمئن دي دا وزیر اعلی صاحب د دې کار ته په نظر ګوري په دغه حواله د دې سره به هم خبرې کو او د پروجیکټ دا کم کار چې روان نه هم تاسو ته لږ مخامخ کو چې تاسو هغه د خپل نظر نه واړوي تاسو زموږ سره اوسئ سرو پینځه انچ نه نه تر نه اخو وینه ګندا خو یو څو ګډي نه دي دا سره متر شته دا خو نه مایشه دا انچ دا یو څو ګډي لګی دي دا نه دا پینځه انچ دا منګه دا لګی دي ګندا او تر وګورئ انچ ابرار خان جی جی زموږ سره شریک کنه درې گاډي بجري دا یو کرشت او یو ګورې سمټا جی جی دام پر یاد خبر دی کوي چې یاره د خپل کوم باجری کې د مون پخپل ولې د کیمرې د سترګې بلان نکلي و دا کوم باجری چې لري پای کې خاور دا او هغه تاسو مکسیکو دی کې لګوي د سې د واقع خبر نه جمن خو بس د خپل باجری لګي د خپل باجری مخکې به وس لکه باجری په خپل نشته لکه وس لکه وس چې کوم په دې دا مخکې نه لکه دا راوړې وسون وس د چپرن نه وسون ستا په کومه باجری چې پرته ده په دې کې موږ چیکل شي باندې کتاب مکس کړي دا پرته ده دا خوشته کنه دا من یاده موږ مخامخ پرته ده جی او ها مخکې نه بګه لکه مخکې نه وس خو پکې ده کنه او وس لکه نو دا خو غني چې پاره کې خاورم ده خاور او نشته بګه او پتا دې موږ خیر په کیمرې په سترګو موږ هغه ستیدا خو تا نه سپ ته پوسکو شته کنه لګي د خپل باجری لګي د خپل باجری سی کونتر لګا زیات د خط دغه باجری لګا ها دا راته وای دا کما 100 انچ تاسو دې پوښتې ته 100 سیمټاړو دې پلی تر 100 انچ دا 100 انچ باجری دا سیټ دا ارا 3 انچ شپږ انچ شپږ انچ باجری لګا نو موږ سره شپږ انچ و چې دا و د شپږ انچ دا شپږ انچ دا لاندې چروانه دا 100 انچ دا دا هو دو کوم دا کې ها سما وس دې کسانو غټه راکله وس لګه کوم دا کله سلور چې دې نه لکه دا ورته سوق وي چې ته دا باجری د سیرا خو سوق ورته دا هو دو خپل دا کړه چارته نه دی ورته مو سره خو شپګین چې دا طرف سره شپګین چې باجری دا او ها تاسو چې کله دا کوي نو تاسو ته لیکلو کې شپګ این چې دا شپګ او نو بار طرف ته موږ باجری لګه زیات راغو صحیح دا دا وس چې دا کوم باجری وختلې دا ته خپل کتلې دا کما خته ا مجمنه خا نه ته دلته چولاړې لکه ته ستاسو ذمہواری ده جی زما ده ذمہواری ده بس دې ته به چک بیلانس ساتي چک بیلانس په دې خلکو ساتي کنه جی کو پرس کټاله یو عام کس راشي د کلی او هغه ته وی چې یره دا باجری کوم لګیدل دې ځکه خاوري دي نه د دې رپورت په خپل ټیکادار ته ورکه کنه ورته جی او بالکل ان شاء الله تعالی کار بہت صحیح ها د دې نه بعد به صحیح کنه ان شاء الله تعالی صحیح وي دا شته چې دا خو تمنه چې دا کومه باجری لګو نه باجری به ان شاء الله تعالی مټیریال به صحیح لګي جی او موږ لاندې کوشو باجری په خپل حساب چیکل جی باجری 2 انچ یو انچ باجری لګیدل او دا خو خپل نه لکه دا ته د سرکار تاوان کې هم د وزیر اعلی صاحب سیاست ته نو خبر سره نو پکار دي ته په دې خبرو خپل ټی قدر ته وای چې فکر وکړي نو ما رپورت پټه کی د منګ دا بالا سور فړیو حبیب الله مينوم دی دا بالا سور فړو سیدونکو دا پروجیکټ چې کله منزور شون منګ په هغه وخت ډیر خوشاله منګ خپل قرباني ورکړي دي د دې زمکو وس پای کې مسله دا چې زمون سره بګیدا 2 نمبر مټیریال استعمالي کې دا
کم کانٹریکٹ چه سر چه د شو دے دا په اپریل کې دا پروجیکټ شروع شو دے او دا اوسه پورې بده کې دا دلته کې تاسو د کیمرامین سی بولی دا هغه د حقیقت درې کس دلته لګی دي سرور کسال ته زمنګ دا گاډو ته بیان یو کله منګ د محمود خان نه ډیر دغه یو چې هغه منګ لدا اسکیم او دا پروجیکټ کړل خو هغه موږ ته بخپل ویلو په دې ابتتا کې چې کوم ځای کې دو نمبر کار کیږي نو تاسو باغ سړی د غریبان نه نسیو ډایرک پیرا والی مالا موږ اوس ویو چې تاسو خو ډول د ستاسو د کیمرې او ستاسو د سترګو دي دا هر څه تاسو ولیده دا پروجیکټ روان شو دی د چوفریال نواله ټو بالا سور خوړه او صخره غټ پروجیکټ دی ډبل په دې کې اوس دا رنګي مټیریل استعمالیږي نو دا خو کال ته نه رسی دا دغه کو دا عوام راوته دی چې زمونږ په دې کار باندې د کوشش وکړي بل د درې څلور میاشتې شوې دي او دې پروجیکټ لا د اوسه پورې لکه څه کم انجینیر ډپارټمنټ چې دی هغو د طرفه دې لکه څه کنسرټ نه دی راغلی الله صاحب نه دا یو سپیشلی ریکویسټ هغه ته کوم او عام ادارې ته کوم چې ډپارټمنټ دی د دې پروجیکټ چې دا دو نمبر کار شروع کړل دو نمبر څه مطلب لکه دا خاورې به استعمالیږي بل تا سوال ته کې ولیدې دوه انچې کې د دې هایټ کم از کم 30 میټر دی شپږو گاډو کې دې پورې اچي وستا کس دلته کې ستاسو نه مخې کې دې اته پورې اچي دا کس گاوا دی کنه د وی نو موږ دا آرس کو محمود خان ته خاص کر سپیشلی چې په دې باندې دې دا خبره بار بار کوي چې یاره مسئله تاسو وایا نو موږ دا خبره ځکه نشاندهي ورکو چې یاره موږ له دې کار نه مطمئن نه یو دا کار زمنګ دی ذات خو دا لکه دا موږ روح خو موږ ته جوړې موږ له دې ځای خلک موږ سره بار ملکی ونه یو زمنګ د پاره زمنګ ته پیدا کار دی زه راغلی ما په دې ځای باندې دوه غنټې دې مخچر والا ته ولاړم ما چې دا مخچر والا سره سیمټ څو غورته دې مخچر والا چې کوم دا شی ډکا نو دې ته د مورګو برابر ټاټکې سیمټ غورځول نو مور ته و چې دا نیمورګو برابر ټاټکې سیمټ دې لري خاتین دی یو بورې دې لري خاتین دا وې چې موږ ته ټیکادار دا خبره کوي چې دا برابر دې سیمټ دې په والا دا خبره کوم چې دلته زپرې دکان کې حاضرې ما او دا واټه چې کوم کې دا موږ د سیمټ چې لري دې او په یو ډې نه کې اسې تاسو سوچو کې په یو ډې نه کې دیو اته بورې سیمټ ولي نو دا خو بجې سبا دې ته غټ غټ علاقې دی برا دې ته غټ غټ علاقې دی سیلابونه راوځي دا روډ بیا د اوبو پیمانه دي دا پور غارو مو را پور مو هي نو تاسو په خپل باندې وکړه چې نیمه چې سیمټ د غټ نه مخې ته پراته دي نو خو غټه لګېدل دي نو دین موږ مختیم نه جی کدن کو تاسو د مقامی خلکو خبرې واورېدلې دا د بالاسور اغه علاقې مشران نټول شوې دي چې د کار باندې چې ده د سستروي او دویم طرف ته چې کوم وټر اخی چې پاږې کې د باجرې د کوم لګول او ګټه زیاته استعمال په وجبان شي دي اغه د وزیراله تخپل پریاد کې خو بل طرف ته د وزیراله سیف شکریا دا کوي چې دومره لوی پروجیکټ په دې غریزه علاقه باندې روان دی موږ داغه شکریا دا کوو خو وزیراله سیف د خپل خله مطابق چې اغه دا ویلو چې دا د قام ذمہواری جوړیږي چې قام په دې باندې چک بیلانس وساتي د قام پریاد چې دا اغه هم تاسو تر مخه دی او دا وزیراله سیف نه چې کم د دې ټیکادار چې کم دم ته کار کوي داغه خلاف د انکوائری هم مطالبه وکړه چې برپور دی په دې کې انکوائری وشي او د دغه ذمہوار خلکو دی بنقاب شکل کم ځکه چې دا په باجری لګیدلې دا کم خلک چې په دې کې د ستروي غفلت کوي ځکه چې دا پروجیکټ چې دی دا زمونږ د ماشومانو مستقبل دی دا پروګرام هم تاسو کتو او مقامی خلکو خبرې هم واورېدې د بل پروګرام پورې مخ خپل قربان خان له اجازه راکې د الله فامان.